السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به موږ په جاینټ ویریشن باندې خبرې کوو. نو جاینټ ویریشن څه ته وایي؟ ګورئ چې کله یو کوانټټي چینج کیږي د دوه یا د دوو کوانټټنو پراډکټ سره ډایرکټلی. ټیک ده که نه؟ دې ځای کې ډایرکټلی هم زه لیکلی شم او انورسلی هم زه لیکلی شم، او زه به تاسو ته اگزامپل کې د انورسلی او ډایرکټلی په باره کې خبره وکړم. ښه، فار ایگزامپل څنګه؟ لکه موږ چې ساده و الفاظو کې موږ واخلو که نه، یو ریکټینګل، او د دې ریکټینګل موږ ته پته ده چې دوه سایډ، یو ایکس یو وای. ټیک ده چې زه دا وای دوباره صفا ولیکم. وای. اوس که زه د دې ایریا ګورم، نو ایریا موږ سره ګوره د ریکټینګل څه برابره ده؟ د لینث او د ویډ ملټیپلیکیشن برابره ده. نو زه بلته لیکم ایکس وای، او که دا زه پروپورشنلیټي ته اړوم، دلته کې کانسټنټ دی موږ سره 1، k is equal to 1. 1 زه لیکلی شم. نو A is proportional to XY. مطلب دا دی چې دا ایریا چې کومه ده دا موږ سره چینج کیږي په د X د وجې هم چینج کیږي او د دې Y د وجې هم چینج کیږي. اوس د دې دا ډایرکټلی چینج کیږي. X چې چینج کیږي نو که X زیاتې نو دا هم ورسره زیاتیږي، که X کموي نو دا هم ورسره کمیږي، دا ایریا هم کمیږي. سیمیلرلی Y که زیاتوي ایریا چې کومه ده هغه زیاتیږي، او چې وای کمای او ایریا کمیږي. نو د ایکس او وای ته دا ا چې کم دی دا ډایرکټلی د دې پراډکټ سره دا ویری کوي. نو دې ته به موږ یو دا جاینټ ویریشن دی. نو موږ به دلته ولیکو اگزامپل 1 ایریا از دا بل از دی دی از varies giantly. یا دا از به هم زه وران کوم چې دا جمله لږه ښکلې راشي صفا. area varies giantly as x and y, where this area is the area of rectangle. که دا کیس کې تاسو وګورئ که نه، که تاسو دلته کې یو سکویر جوړ کړئ، ګوره زه دلته کې یو سکویر جوړولو کوشش کوم. دا سکویر دی، نو دې کې ټولو سایډونو یو شانته لینتي ایکس ایکس ایکس. نو دې ځای کې چې کومه دا ایریا ده هغه د دې د لینت او ویت ملټیپلای کې دواړه یو شی دی، نو ایکس سکویر. نو دې ځای کې دا ایریا صرف په ایکس باندې ډیپینډ کوي. نو دا جاینټ ویریشن د دې نه دی. ټیک دی جی. بل یو اگزامپل دلته کې به زه اوس جوړ کوم یو ټرایینګل، او ټرایینګل کې موږ سره درې سایډونه وي. ګوره یو یې بیس، یو یې پرپینډیکولر، هایټ هم دې ته موږ ویلی شو، او دا بل چې کوم دی هایپوټینیس. ټیک ده. نو د دې ایریا اف ټرایینګل، یا دلته کې زه لیکم ایریا اف ټرایینګل از اکول ټو 1/2 بیس ملټیپلای هایپوټینیس. اوس دې ځای کې چې کومه دا ایریا ده موږ سره دا یو ایریا ده، نو دا ډایرکټلی پروپورشنل ده یا ډایرکټلی ویری کیږي د دې بی او ایچ پراډکټ ده. ټیک ده که نه؟ نو تاسو ته ما د دې اوسه پورې چې کوم دي دوه اگزامپل درکړي چې یو کوانټټي د نورو دوه یا دوه نه زیاتو کوانټټیانو سره ډایرکټلی څنګه ویریز کیږي. اوس به بل یو اگزامپل زه تاسو درکړم چې دا انورسلی یو سره انورسلی یو سره ډایرکټلی. لکه څنګه موږ ته دا پته ده چې نیوټن سیکنډ لا اف موشن، دا موږ په نهم کې ویلي وه، زه تاسو ته بیا دلته ریمایند کوم. اف از ایکول ټو ام ا. اوس که دا ا زه دې خوا پرېږدم که نه، او دا ام ته دې خوا راوړم، نو اف ډیوایډډ بای ام از ایکول ټو ا. نو دا چې کوم اکسلریشن دی دا ډایرکټلی پروپورشنل دی امپلایډ فورس ته، او انورسلی پروپورشنل دی ماس اف دی باډي. دا نیوټن سیکنډ لا دا خبره کوي. ټیک دی جی. نو په دې ټیم کې A ویریز کوي جاینټلی F او M سره، خو F ته ډایرکټلی او M ته انورسلی. ټیک دی جی. نو دې ځای کې به زه ولیکم in this case A varies directly A به دلته د ویت په ځای ولیکم as F applied force and inversely
is m mass of the party. نو دا ویریشن چې کوم دی جاینټ دی. نو جاینټ ویریشن موږ اوس زده کو. جاینټ ویریشن چې کله یو کوانټیټي د دوه یا د دوو کوانټیټونو پراډکټ سره ویری کیږي، چینج کیږي، نو دې ته موږ دا د دې په منځ کې جاینټ ویریشن دی. اوس په دې باندې د کلاس 10 میتھس په بوک کې یو دوه درې اگزامپل دي، هغه به سالو کو. سټوډنټس دلته کې یو اگزامپل دی، اگزامپل 1 دا په بوک کې دی، کلاس 10 میتھس دی د کې پی کې بورډ والا. وایي که اف واي ویریز جاینټلی ایز ایکس اینڈ زیډ، وایي چې دا واي چې کوم دی دا د ایکس او زیډ سره جاینټلی چینج کیږي. نو بیا دا لږ نور انفارمیشن راکړي دي، او دا انفارمیشن څه دپاره راکړل شوي؟ دا انفارمیشن ضروري ځکه دي چې دا کله موږ پروپورشنلیټي ایکویلیټي ته چینج کوو نو دې کې یو کې راوځي، کانسټنټ اف پروپورشنلیټي ورته ویو. او دا کانسټنټ اف پروپورشنلیټي معلومولو دپاره دا انفارمیشن موږ ته پکار دي چې موږ څه ویلیو پوټ کړو د کې دپاره. ټیک ده. ها نو دا دې ځای پورې خبره که زه میتھمیټیکلي دلته ولیکم سلوشن ګیون څه دي؟ ګیون دا دی چې دا وای چې کوم دی دا ډایرکټلی جاینټلی ویری کیږي ایکس او زیډ سره. نو دلته کې زه به نیکسټ سټیپ کې لیکلی شم چې وای از ایکول ټو کې ایکس اور زیډ. اوس د دې کې یو څه ویلي خو پکاري که نه؟ که موږ ته د درې وڼو په یو پوینټ باندې پته لګي چې لکه دې ځای کې د درې ویلیوز دا دي، نو کې موږ بیا معلومولی شو. کې به څنګه معلومو؟ k is equal to the x او z باندې به ډیوایډ کو y is equal to x and z. اوس دلته کې د یو سنگل پوینټ موږ ته داسې معلوم دی چې y او x او z دا درې پوینټونه دا ګیون دي. نو د چې زه په دې اکویشن کې پوټ کوم، اکویشن 1 کې موږ سره به کې راوځي. زه دا درې دغه ورانوم چې ما کوم سرکل کړي دي. دلته زه اکویشن نمبر 1 ورکوم. اوس دلته زه لیکم چې پوټینګ values in equation 1. کمی values چې دا کمی given values دي، دا اور دا. ٹھیک ده. نو equation 1 به موږ سره داسې راشي. equation 1 implies that k is equal to y په ځای به څه لیکو 12 اور x په ځای به څه لیکو 9 z په ځای به دلته کې څه لیکو z په ځای به لیکو 3 multiply 3. نو k به موږ سره راشي is equal to 12 divided by 9 multiply 3 چې دلته دوباره ولیکم صفا شي خبره. اور ګوره دا داسې موږ دغه کولی شو 3 باندې دا دواړه ډیوایډ کو، نو دلته کې به 4 راشي. نو کې به موږ سره راشي 4 divided by 9. نو دلته کې زه داسې لیکم چې k is equal to 4 divided by 9. اوس چې k ویلیو موږ ته معلومه شوه، په یو پوینټ باندې موږ ته معلومه شوه، نو دا به موږ په اکویشن 1 کې پوټ کو. نو دلته کې زه لیکم پوټ اکویشن 2 and equation 1. دا equation 2 چې کوم دی دا په equation 1 کې پوټ کړئ، یا دې له زه نوم ورکوم equation A. دلته کې زه لیکم and equation A. دا به زه میټاو کوم، یا دلته کې به زه داسې دې نه A جوړ کوم. ټیک ده. ها نو A equation ته ګورئ. A equation به موږ سره داسې راشي چې y is equal to k په ځای موږ ولیکو 4 divide by 9 او بیا چې دا کم یو x او z دي دا به ولیکو x z. اوس دا موږ سره خپل اکویشن رالو چې کم ډېر امپورټنټ دی او د دې نه موږ هر قسم ویلیو رایستی شو. دې له زه نوم ورکوم بي. چې کله موږ ته دې درې پوینټونو کې دوه ګي ونی نو بل موږ معلومولی شو. ټیک دی. اوس ریکوایرډ څه دي؟ ریکوایرډ دي چې فایند زیډ when y is equal to 6 and x is equal to 15. نو موږ به څه وکړو؟ موږ به ولیکو چې پوټ y is equal to 6 and x is equal to 15 په کوم اکویشن کې؟ اکویشن بی کې، ځکه چې دلته کې موږ معلوم کړی دی 9/4 دی. ټیک ده که نه؟ نو y is equal to په دې بی کې زه د x نه y is equal to نه، ځکه چې y موږ پټ کوو چې نو چې is equal to 4/9 په خپل ځای 4/9
او x په ځای 15 او بیا چې کوم دی زیډ دی چې دا کوم موږ معلومه او دا شی دا به پرېږدی که نه صحیح ده که نه ښه نو دا دواړه په 3 کټ کېږي 3 تینې 9 او 3 پنجې 15 نو دا به موږ سره راشي 6 is equal to او دا دواړه ملټیپلای کوي چې 4 پنجې 20 ډیوایډ بای 3 او بیا دلته شو زیډ ها نیکسټ څه چل دی دا ټرم چې کوم دی کراس ملټیپلای وکړئ یا ډایرکټ دلته 3 ملټیپلای کوي بوله چې تینې 18 is equal to 20 زیډ او په 20 باندې دواړو سایډونو ته ډیوایډ وکړئ ډیویژن دا 20 او دا 20 به کینسل شي او دلته کې دا موږ په 2 باندې کټ کولی شو نو دا به 9 شي دا به 10 شي نو زیډ به موږ سره څه راشي 9 divided by 10 نو د زیډ ویلیو په دې پوینټونو موږ سره راووته کوم ځای کې چې موږ ته نور دوه معلومو